सबसे जुदा सुन एफएम वर्सटाइल रेडियो। हसीन जंगल वादियाँ, बर्फपोश पहाड़ी सिलसिले और आसमानों से बातें करते जानवर की तरह। यही तो है कश्मीर जन्नत नज़ीर और हम हैं कश्मीर की आवाज सुन एफएम कश्मीर नेटवर्क। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर फोरम ताजीम यासीन के साथ सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर। सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमा पख्तून रूनो त जमा कश्मीरी मरगिलो एफएम ने आवरेदलो वाला माला टोल मेहरबानान त फेसबुक ने कतरो वाला माला टोल कदरदानान तस टोल तजी खपल खात नामीन न डक डक सलामुना बो पेश कोमा। लेकिन तस ता खबरा वोमा कि तस टोल कारो ऊपरे दे माला सलाम ला जवाब को कम से कम तासुरा कोलशे आगा वो माता जरूर रखे सलाम अकीदत पेश कोमा। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी ड्रेसिंग ये तासु टोल है। उम्मीद खुदे के दा स्टोल खैरियत सरा बोवी बा और नन ला रस कुम जदे आगा ता स्टोल ला खैर तेरे शीवी बा त खुदा पाक माना द दुआ भी को के खुदा या पाका टोल वाले खैरियत वो साता सिंगन ला रस टोल ला खैर तेरे शो दगा से खुदा पाक जो की रसूल ला इश्कल मुंग टोल ला खैर तेरे शी त दगा से खुदा पाक मुंग टोल ला जोंदुना खैर तेरे की सरा बो तेरा की। खबर چې دا غسدا کې دی وخت تاسو بو اوري لګوي سونو اف ام 89.4 मुजफ्फराबाद और सुनो एफएम ला यो स्पेशल प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले दगा स्पेशल दी त जिति पर वमा के दी के मुंगला कुम चिरे पख्तानो रूना दी आगा बिटोल शामिल दी और आगे सरा सरा मुंगला कश्मीर ला बोले कि द कश्मीर ला स्टेशन दी पर मुंगा चे कश्मीर ला सरा जुड़ा के लिए देखे मुंगला कश्मीर ला कुम चे विस्तरो ला खलक दी आगो टोल अगर न रुस पस्ता दा गोरे के मुंग ता कतलो ला कुम चे ज्यादा खलक दी आगो पाकिस्तान नवीष्टी कुम चे मुंगला प्रोग्राम न मुकम्मल गोरी लगावी और मुंगा सरा आगो कुम चे मुकम्मल मुंगला प्रोग्राम न के अखला ला कुम चे इशराकत दारी दा भी मुकम्मल कायम साथी ता दे पर मा दे मुंगला प्रोग्राम न नुम द जे कश्मीरी पख्तून मरगले और दगा जो स्पेशल दे पर वो के द यो खास जिबदा को वाले के हर यो द जिबा न पोइदल शि लेकिन बेवी खलको वाला द मीना द मुंग सरा के खलको मुंगला कुम चे दे आगा दी के खपला कुम चे शराकत दारी दे आगा मुंगला प्रोग्राम के कायम साथलवी लेकिन आगो ډیر خلک دا غسیدي आगो वही के मुंगा تاسو له خبره پویدل خو نسکو लेकिन تاسو له کوم چې پروګرامات دي هغه مونږه مکمل ګورو لګو او ډېر ښه پروګرامات دي مونږ ته ډېر خوند راځي کتل کې دا دغه شونه دي د دې لپاره کوم چې دی دا زیتا ستوي دا خبره چې و ماما کې مونږ لا پروګرامونه ته وګوري او مونږ لا پروګرامونه کې خپل لا کوم چې دی هغه شرکت لازمی قائم ساتي تاجی نن لکم چې مونږ لا پروګرام دا او نن لکم چې موضوع دا مونږ لا کوم ونه مونږ تاسو سره خبره ابتر بو کوبا اور تاسو ته دا خبره ومه چې خپل لا رائے دی معاملې کې مونږ ته ضرور بور کې تا هغه سره سره کوم چې دوه مشه دا هغه دغه دی کې تاسو موږ له پروګرامونه کوم څومره دي هغه خپل له سوشل میډیا پلیټ فارم نه کم سے کم هغه شیر لازمی کوي ولې کې هغه سره دا وي
چې تاسو له کوم چې مرګلې وي هغو سره موږ له پروګرامات شریکه کېږي لګوي او هغه سره هغه وي موږ له پروګرام کې خپل انټرفیر کوي او تاسو سره هغه وي غونډ موږ له پروګرام کې راتلی شي خبره اتره کولی شي یعنې یو دغسې بیا یو ګپ شپ یو نوی ماحول جوړېږي تا کوم وخت دغسې له پروګرامات به کېږي هغې وخت پروګرام لګوي خوند راځي لګوي تا بیا یو ډېر زبردست او خونددار سما جوړ کېږي پروګرام له دې پر دې تاسو ته دا خبره چې ومومه چې موږ له پروګرام کې کوم چې دی هغه خپله رای کوم چې دی ټول اسانه کار ده کمنټ سره هغه اوس کال له مسله نشته اوس هغه شان دی میسیج له مسله هم نشته تا اوس ټول اسانه کار دی کې تاسو موږ له پروګرامونه کې راځئ موږ له پروګرامونو ته ګورئ او دې پکې کوم چې دی هغه کمنٹس جدی ټول ارزان اشیاء ده کمنټسو کې لاندې هغه کې څه پریشانی نشته مسله نشته سو کمنټ نه کول شي هغه کم سے کم موږ ته کمنټس کې سټیکونه خو جوړ وي هغه موږ ته لیکل شي هغه نه پس زړوګان لیکل شي هغه سره کوم چې موږ له پروګرامونو ته هغه لایک کول شي تا دا کوم چې نه دي کې دومره تردد له خبره نه یا دومره مشقت له خبره نه دومره سټرګل نشته دی پکې دې پر دې تاسو ته دا شو بار ومه سات ومه کې دا کار تاسو کوی هغه سره دا یې موږ ته ویډیو تاسو خاطنه ریسپانس ملاوي او موږ ته پته بولګي موږ له پروګرامونو کې تاسو کوم چې څومره انټرېسټډ وي او څومره کوم چې تاسو یو خوان سره موږ له پروګرامونو ګوري او موږ له پروګرامونو قتل کې تاسو څه مکره خوان راځي لګوي تجدید ټول خبرې دي ته اوس دی خپل کوم چې پروګرام خاطر زموږ به نن له کوم چې موږ له موضوع دی هغه دي تاسو ته کومه کې نن له کوم موږ له موضوع دی هغه دی چې نن کله له کوم چې ځوان کسته نن کله له ځوان له ژوند کوم چې دی هغه څنګه لده یعنی آج کل کے جوان کی زندگی جی اس موضوع کا ہمارا جو پروگرام کا جو ٹاپک ہے جو موضوع ہے وہ ہے آج کل کے جوان کی زندگی اس حوالے سے اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو آپ نیچے کمنٹس باکس میں ہمیں کمنٹس کر کے بتا سکتے ہیں تجیدہ دې پر دې تاسو کوم چې خپل موضوع اردو کې خومه ولکه تني خلکو ته پته ولګي چې موږ له کوم موضوع نن خبره بو ابتره بو کېږي لګي دي او بیا هغه موضوع مطابق کوم چې موږ ته تاسو ولا فیډبیک بو ملاويږي لګي په تا پروګرام کې تل نه اول کې یوزل بیا زی خپل ټول اوریدل ولا خپل ټول کتل ولا بلکې اوس هغه ټایم نشته پاتې کې موږ لا اوس کوم چې پروګرامات هغه صرف تاسو اف ام نه اوري لګوي اوس هغه بلکې هغه ټایم نشته پاتې چې څنګه دومره ټایم نشته کې هغه صرف اور صرف راشي اور هغه خالی پروګرامونو ته کتل ته شروع شي اوریدل ته شروع شي او بلکې سوشل میډیا لا دور د هر یو سوشل میډیا نه مصروف دی دې پر موږ خپل یو سوشل میډیا پلیټ فارم جوړ کړی دا کومه کې کوم چې هر یو کس راتل شي هر یو کس کتل شي دا دغه سه دې پر اوس موږ له پروګرامونو ته تاسو کوم چې موږ له سوشل میډیا پلیټ فارم دا سونه اف ام کشمیر نوم باندې دا دې باندې تاسو زی وزټ کړئ او دې باندې ډېر پروګرامونه دي هغه ته کتل شي او هغه ته خپل مرګلو سره شریک کول شي دا پروګرام هغه ته او زوم بابا جی پروګرام کې تل نه اپلیکې یوزل به زی خپل ټول کتل ولا تا اوریدل ولا تا خپل پروګرام کې چې و ما هر کله راغله تا د دې واسه موږ څنګه جی میسیج لا کمنټسونه له سلسله شروع ده زی ټول نه حواله کې موږ څنګه بو راغلو سو محمد صدیق ډار صاحب دی جی دوم ته سلامونه په پېښ کې لګي وی السلام علیکم آج یاسر بھائی اینڈ all sweet listener from 89.4 show is amazing thank you Siddiq Dar sahab Muhammad Siddiq Dar from Neelam Valley Thanda Pani Azad Jammu and Kashmir صدیق بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمارے پروگرام کو اور آپ مکمل ہمارے ساتھ اٹیچ رہتے ہیں ہمارے پروگرام کو آپ دیکھتے ہیں اور ہمارے پروگراموں میں مکمل اپنی جو ہے نا آپ شرکت کو آپ نے قائم رکھی ہوئی ہے تو اس کے لیے بھی میں آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ صدیق ڈار صاحب بہت بہت شکریہ تا آگے سرجی منگ سنگ جنور قصدہ برکت رمضانی جمالی بلوچ
برکت جمالی بلوچ دی جی آغو سرا سوک دی آغو سرا علی حسن جمالی بلوچ گاؤں حاجی غلام نبی خان جمالی بلوچستان دا گوری منگا سنگی بلوچستان نا راغلی دی اور دوری مکمل منگلا پروگرامونا تا گوری لگئی اور منگلا پروگرامونا کے مکمل کم چدے آغو اخلالا رائے لازمی رکھئی برکت جمالی بلوچ صاحب. برکت جمالی بلوچ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے, ہمارا پروگرام سنتے دیکھتے, اور آپ کا اس بات پہ بھی میں مشکور ہوں کہ آپ مکمل ہمارے پروگراموں کو جوائن کرتے ہیں اور اس میں اپنی جو رائے ہے وہ آپ لازمی دیتے ہیں. تو برکت جمالی بلوچ صاحب بہت بہت شکریہ. تا جی آگے سرا اس دے وقت منگا سن کے محمد صدیق ڈار صاحب جی دو ویلگ دی یاسر بھائی کیبنٹ ڈویژن ہاؤسنگ سوسائٹی E11 E16 اسلام آباد سے شو سن رہا ہوں. یاسر بھائی آپ کا شو ٹائمنگ کے کیا ہے؟ اچھا صدیق بھائی بہت بہت شکریہ. اچھا جی صدیق بھائی جو ہے ہمیں E16 اسلام آباد یعنی E16 اسلام آباد سے ہمیں دیکھ رہے ہیں, تو اس کے لیے صدیق بھائی میں آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں. اور میرا جو پروگرام کا جو ٹائم ہے آج میں تھوڑا سا لیٹ آیا ہوں, تھوڑا نہیں تقریباً میں بہت زیادہ لیٹ ہو گیا. آج میرے پروگرام کا ٹائم 3 سے 5 بجے تک ہے. بدھ اور جمعرات یہ 2 دن ہمارے پروگرام کا ٹائم ہوتا ہے اور 3 سے 5 ٹائم ہے ہمارے پروگرام کا. محمد صدیق ڈار ضرور یاسر بھائی. صدیق بھائی بہت بہت شکریہ. جی آگے سر ہم سر کے دے وقت نور سوکر اگلے دا آگا چودھری تارک کٹھانا دا یسے دا جی تارک بھائی اگر میں نام لینے میں اگر تھوڑا سا پھسل رہا ہوں یا مسٹیک کر رہا ہوں تو اس کے لیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں. تو انہوں نے ہمیں کمنٹس کیا جی ماشاءاللہ. تارک بھائی آپ کے جو ہے نا ہمارا پروگرام دیکھنے پر اور ہمارے پروگرام میں جو ہے آنے پر, ہمارے پروگرام میں اپنا فیڈ بیک دینے پر میں آپ کا تہ دل سے مشکور ہوں چودھری تارک بھائی صاحب. تو جی دے وقت تارک بھائی صاحب وہی لگ دی رائٹ 100% رائٹ بالکل جی. تارک بھائی اس دا گوری نا کوم وقت اس دا راغلو منگا سنگے جوڑا شو منگا سرا خبر افترا بو کولتا شروع شو دے وقت تارک بھائی دی دو منگا دا گوری لگا دی اور آگے سرا سرا صدیق ڈار صاحب دی دو ویسی کی چلتا ویسی کی نیلم کے نیلم ٹھنڈا پانی کے پات کی جی. اور دے وقت منگلا پروگرام اسلام آباد E11 نبو منگا دا گوری لگا دی. اور آگے سرا داو گوری کہ برکت جمالی کم بلوچ صاحب دی دغه موږ پروګرامونه د بلوچستان نه غوري لګدي ته دغه شونډې پر دې تاسو ته دا خبره چې و مما کې موږ پروګرامونه د خپل لکم چې مرګلې وی هغه سره کم سے کم لازمي شریک کې. اچھا جی څنګه ما خپل پروګرام را تاسو ته کوم چې دی هغه موضوع او ټاپک خو کې نن کله یو ځوان کا سره ځوان کوم چې دی هغه څنګه ولاله تا دیوانه اوس خبره بو کومه با کہ نن کلا کوم چرتا وی سو کو ګوري هر بیا آدم اگر اگے نظر سره ګوري تا ډیر زیات مصروف بھی ډیر زیات تا اور پریشان بھی ډیر زیات تا. مصروف دا اور مصروف سے دا یعنی کار شار چاہتا سے بھی نشتا آگے تا بھی ٹائم نملا بھی لگا اور پریشان دے پرا دا کہ آگے تا کار شہر سے نملا ہوئی لگا دا دے پرا ہر جو بے آدم پریشان دا اور ہر جو بے آدم کم چے دے مصروف تے یعنی مصروفیت لا مطلب دا نشتا کہ آگے تا کار دیر زیادتا یا دا غسلہ سی معاملات تی مسئلہ دی اگر ہر بے آدم سنگی کار چے بوملاو شی بیا یقین دے کہ دنیا نا کم چے دے دی پریشانی بو ختم شی لیکن دا غشیا نشتا. پریشانی ہر جو بے آدم تا دا ہر جو بے آدم اخپل اللہ آگے کے دیر زیاد فکر مند دا اور اخپل اللہ مستقبل بارے کے یعنی زائد دا کم وقت کارونا بونم لاویگی اور آگے سرا سرا بول خبر جیدہ غلے خلقو سنگے روزگار نشتا ہے
دا بیا خامخا دا خبره خو دی چې هر یو بیا آدم کس هر کس خپل ځای کې ناز پریشان به وي سوچي به لګوي وي به یاره زه ژوند څنګه تېروم هر بیا آدم مطلب کوشش کوي کہ یو زی پر سکون اور کامیاب ژوند تیر کوم لیکن هغې پاره کوم چې دی خلکو څنګ کې آیډیاز نشتی کوم وخت خلکو څنګ کې آیډیاز به راځي به بیا تاسو وګورئ چې خلکو کوم چې دی هغه خپله ژوند نه خوشحال نن کله کوم چې دی چا خطه وي وګورئ نه هر بیا آدم خپله ژوند نه اوزار راغلی ده یعنی ډسټرب شي ده دومره زیات چې څه بولو اندازه نشته دې حوالې سره جی تاسو نه وی تاسو کومبا کې تاسو دغه څه کس پر اثر راي راکېږي با چې کوم بیا آدم پریشان ده او کوم بیا آدم ډېر څه کولو کوششونه کړه لیکن هغه کول څه ویني سکی هغه له وجه سره هغه له وجه دا غلې کې هغه څنګه کولو پر آیډیاز نشتی تا هغه بیا آدم پر تاسو نه تاسو کومبا کې تاسو څه آیډیا به ورکېږي با او هغه سره سره څه ایڈوائز راکېږي با او کوم کار تاسو د پوهیږي کې دا کار بیا آدم دا کولو پکار دا اور دی کار کې هغه ته فائدہ کېدلی شي اور کېږي به وي بلکې کوم کار کې دغسې ولګي کې څه فائدہ دی هغه کار بیا هغه کس ته کولو پکار ده اور هغه کار کې بیا آدم خراب به نه کېږي هغه کار کې خامخا کامیابي به ملاویږي به لیکن خبره چې دغسې دی کہ مونږ ته لیکنه خپل لغته اور خپل ملا مضبوط ساتلو پکار دی اور مونږ ته سټین واخلو پکار دی تا به دی به مونږ کوم چې ژوند دی نه هغه ښه طریقې سره اور سم هغه ټرای کنه چلدل ته شروع کیږي به د دې لیکنه دلته مصروف ما جی هغه پر جی تاسو ټول نه ګستاخی الله معافي غواړم چې دا اوسو شو हाँ जी तो उसी मुखातब बिल्कुल तासु सरा फेस टू फेस रागल मा खबर कोल पारा उस तासु मा सरा कुम चिदे आगा कमेंट्स कोल शे और आगे सरा सरा तासु मा सरा कुम चे खबर शेयर कोल तभी आगा भी कोल शे बोले के चे मदा खबर चे बोलो के नन ल कुम चे कास्ता नन ल कुम चे जुआन सड़ा दा आगा हर भी आदम अगर उगोरी आगे तक कोल पारा कार सेवी निष्ठा लेकिन अगर आगे वाला मसरूफियत गोरी जनी संगे कैनल पस्तुर वाला भी आगे संगे टाइम निष्ठा कार भी से निष्ठा और आगे ला जवान मसरूफ भी ढेर ज्यादा और अदम मसरूफियत से दा असल सोचो ला खबर चिदा कदे के दलता दा कुम चे अगर मसरूफियत है आगा से दा आगा मसरूफियत दा के हर भी आदम कुम चे दे आगा परेशान दे हर बे आदम वही कि मौजी खपल जवान खे तरीके से तेरे कुमा मसरा खे शिवनई मसरा खे गाडावी मसरा खे यदि हर बे आदम ला दागसले सोच है कि जी कत्ल के पर्सनालिटी के बोले बे आदम ता खपल खाता अट्रैक्ट कोमा और खस्ता लगमा दा यो दागन और दा सोच जिदा ना उम्म दा सोच गलत था ये दागसले सीधे खे खबर दे यानी तासो खपल ड्रेसिंग ओके खपल कोरला खपल माहौलला सपा सुथरा ओके खपल कोरला दुखइस्ता ओगोरे कचरा शचरा नहीं दागसे यानी कोम वक्त तासो खपल कोरला दुखइस्ता लजिया एरिया सपकेई बे तासो गोरी बलस बे आदमान नूर सपकेई बे और बेदासी के दिल यो माशरा कुम चदे आगा बिल्कुल सफा सुथरा माशरा ओशिबा بیا جوان لا خوان راځي ولیکن نن کله مونږ چې نن کله وګورو نن کله اگر ځوان ده دلیر ده لیکن هغه سه ده هغه وی پریشان دي پر ده هغه وی لګدا کې یاره زیاده کار کولو کوشش کوم لیکن ماته وسایل نشتی دا کار زی نه کول شم لیکن اور دی پر مسله چې دا غنه نه कि मूंग दी पर स्ट्रगल ही न को मूंग कोशिश ही न को मूंग वो जी द मूंग ला बसना बांध और दिगे मेन शेज से दा दिगे टूल ना वना खबर च दा गदा तासु खपल जान मन तासु यकीन साथे कि जीदा कार के ओला शुम खलको च होई लगी दा कार तला बस के निष्ठा दा कार ते न कोला शे और द टूल न ज्यादा कुम च देना दना उम्मीदी भी आदम द चिन्नम लावीगी दगा भी आदम द खपल कोर नहीं नम लावीगी कि ब्यादम आपको कोर के कुम चिदे आगा जो नकम्मा टाइप पोशी दागा से बुजोड़ की भले कि कोर की न कुम वक्त अखपल कोर न चोक दागा से पसी कुम चिदा खबर हुई कि दागा कस फलाना ब्यादम दागा कार न कॉलेशी बिया आगे मागजू के भी दा खबर हो के न लो
اور بیا تاسو د دشي نه یقین وساتئ چې واقعي هغه کس دغسې خبره نه کولی شي. دغه دپاره دا خبره چې ومه چې خپل ځان باندې امید وساتئ اور هغې نه سره سره کوم چې دویمه شی ده هغه مشوره. زه تاسو ته ولې ومه چې تاسو خپله کوم چې رای ده هغه کمنټس باکس کې لاندې لازمي ولکه تاسو کمنټسونه یو ته زه وي دلته انیر کومه ویومه اور هر یو ته اورېل کومه دا بل نمبر نه تاسو له کمنټس دغه ده چې هغه هر یو څنګه ورسي. دا څوک ده جی موږ څنګه نوید احمد راغلو جی هغه ویل لګي چې ماشاء اللہ یاسر صاحب. نوید بھائی بہت بہت شکریہ. نوید احمد بھائی بہت بہت شکریہ. اب نوید بھائی آپ یہ بھی بتائیے آپ کہاں سے ہمیں دیکھ رہے ہیں اور کہاں سے آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے اور کس جگہ پہ آپ رہ رہے ہیں. تجید نوید صاحب علیکم سے دو مونږ وی لګدي ماشاءالله یاسر بھائی تادی باندې مونږ نوید بھائی لا شکریہ ادا کوو چې نوید بھائی مونږ له پروګرام ته راغلو مونږ له پروګرام وګوري لګدي اور هغه سره کوم چې ټول نه مین شي دا غده هغه مونږ له پروګرامونه کې خپل لا رائے کوم چې دی هغه وو راکې لګدي دغه ټول نه غټ شي تاسو له رائے دا مشورې لږه خبره کول لګم کی تاسو کوم چې کار وکړي هغه کې تاسو خپل له بل کس سره مشوره وو لازمي کې هغه سره سي هغه سره دغه چې وینا کې بیا د مولا موضوع کې بیا د مولا موضوع لګني خلاص تل شروع شي موضوع کې ډېر زیات خبرې راتل ته شروع شي. اوس فار ایگزامپل زی ما زی یو موبایل به واخلم اور مالا موبایل له وختلو له مقصد دغه دی کې به ما چا سره رابطه کول نه یا ما چاته کال کول نه اور زیاده شو کوم چې میسج وو کومه با یا دغه سره سکاونو کوم با اگر زی موبایل له باره کې نه پوهیږم تبه مرسي کولته دا زی موبایل دوم واخلم با هغه پته نه سنگل موبایل واخلم با بلکې موبایل له باره کې ما معلومات نشته او ځکه نه مشوره وینه کوم لګم تا به زی سکو موبایل یا ته موبایل ډیر زیات ګران وو واخلم با یا خو زی موبایل بیکار موبایل واخلم با کومه له ماته بینیفیټ نه کیدل شي اور جچا سره مشوره کوم با هغه به ماته ایڈوائز خو رکی بنا یره تو موبایل اگر واخلې تو فلانا موبایل واخلم آگے کی تو خبر اترا تو موبائل له مقصد دا غدا چې چا سره رابطه کولنا هغه خو تو کې به لیکن آگے سره کوم چې تا ته دوه مشه دا آگے سره دغه دې کې تو دغه سه موبایل بو واخلي با غلا کیمرا دا به آگے کی تو واتس اپ انسٹال کول شي واتس اپ آگے کی چلول شي هغه یعنی یو ارزانه ګنکار بو شي مشورې له دا فائدہ ای اوس دی باز لارشما موبایل له باره کې ماته معلومات اشتینا به دی لارشما موبایل به ما با پس ماته چلول کې پریشانی ای بازی هر روز دغه سه کوم با چې 100 روپو یا 200 روپو لا کارت راغلم ما با هغه کارت بو فیل کوم با اور هر دوام یا دریم روز بینس مالا ختم ویبا تا بے ایسی بلکہ مات جسرا مشورہ نکلے دی بارے کسی پوئی گمانا اور ماتا پیک چیزون علاوی نشتا پتا بے کو ماتی دی جسرا ووما با یرا دا دیر گران بو پروزی ماتا کالونو کوما ہر دوام درین رز کم جدے ماتا یو بیلنس کارڈ واختل پروزی اور آغا دا دیر ماتا گران بو پروزی تبھی آغا ماتا وہی با کی تو یوزل بیلنس کارڈ بو اخلا یا بیلنس کارڈ تا اوپرے دا تو ڈائریکٹ اخلا نمبر بانے پیکیج لگا گا تا آغا دغا ټول شونه دي اور دغا ټول خبره د چی سره راځي به ماته دا مشورې سره راځي به دې پر راځي وما کې مشوره کولو پکار ده هر یو سره مشوره کولو پکار ده وینه کوم وخت تاسو څنګه مشوره کولو والا سو کوم نم لاوشي به آی وخت کوم چې دیتا سو سره نه اگر ټوپی نه ټوپی هغه ته کوس کې هغه ته مخامخ بوکې دي اگر مشوره واخلي آی وخت تاسو له موضوع کې هغه وسه نه سي خبره بوکېل کیبه تا دغه شونه دي اور دغه خبرې دي تا زه دی پر د مول مطلب دا غره کې نن لکم چې موږ له ځوان کاستا اغله ځوان څنګه تیری لګلا اغله ځوان یقینو کې نن له ټایم کې ډیر زیات پریشانی کې بوروان ده هر یو ډیر کم خلک چې دا غسې دي کوم خپل ځوان کې خوشحال دي اور بلکې ټول نه مین شه ده فائنینشلی سپورٹ اگر تاسو فائنینشلی تورونه تگڑے وی فائنینشلی تاسو ته پریشانی غانی نشتی بیا تاسو پریشان نه کیدل شي لیکن
ہاں یو ہے کہ سکون یو آغا یو بیل شیدا لیکن نن کلا کوم چې ټولنه زیات پریشانی کې مبتلا خلک دي هغه چیش وجه نه مبتلا دي هغه خپل روزګار پاس نه مبتلا دي هغه څنګه روزګار نشته هغه څنګه کاروبار نشته هغه له کور کې کوم چې راشن نشته دغه ټول شونه کتلو بکار دي موږ د خپل دوه اشته نظر ګرځولو بکار ده موږ ته د شي کول بکار ده چې تاسو چاته وو موږ ایڈجسٹ کول شو چاته سه مشوره راکول شو البته موږ ته دا سټپ چتولو بکار ده او دی کې کوم چې دی نه دی کې تاسو ته خپل ژوند کې وی ډېر زیات سکون ملاويږي با یعنی تاسو پاس نه اگر کوم به ادم خپل ژوند خې طریقې سره بوته رکی اور خپل ژوند کې خې هغه رول پلی کوي لګي طبيعت تاسو پوښي کې هغه تاسو له ژوند وی ډېر خسته ژوند دا اور تاسو خپل ژوند ډېر سکون کې تیرېږي دا جی محمد صدیق ڈار صاحب جی دو منگتا وہی لگ دی سے وہی لگ دی جی اچھے ہیں وہ لوگ جو زندگی کی تلخیوں کی وجہ سے خود تلخ نہیں ہوتے جو مسکراتے ہیں ہلکے پھلکے انداز میں بات کرتے ہیں اور سنتے ہیں یقین جانیے زندگی انہی لوگوں کی وجہ سے خوبصورت ہے دغوری صدیق ڈار صاحب ماشاءاللہ آپ نے بہت پیاری اور بہت ہی قیمتی بات بتائی ہے دو سمر خیستہ خبر اکلو صدیق بھائی آگو وہی لگ دی کہ جوان کم چیدے آگا خی خلقو سرا کم چیدے نا چلے گی اور خی خلق داغا صدیق کہ کم اخبر اللہ کم چیدے نا لیکنے بڑے بڑے خفقیگانو پاسنا یا بڑے بڑے داغا سے خبرو پاسنا یہ بول سرا خلو نا تاوئی لگ دی آگو ہمیشہ یو بول سرا خندے سرا ملاویگی اور کم وقت بھی چاہتا وہ ملاویگی آگیلا کھلو ونے خندہ بھی یعنی مسکراہٹ بھی تا آئے وقت کم وقت دی انداز کے سوک چسرا خبرہ کئی دی انداز کے سوک چسرا کہنے کی پسگی تا بیا یقینو کے تاسو کہ جوند اللہ خوان مائی وقت راضی بالکل دیر خوبصورت خبروں کو جی صدیق بھائی کے صدیق بھائی ماشاءاللہ آپ نے بہت پیاری اور بہت قیمتی بات بتائی ہے آج مجھے بھی بتائیے اور ہمارے سننے والوں کو بھی بتائیے اور ہمارے لسنر جو ہے وہ آپ کے کمنٹس میں خود بھی پڑھ کے سنا رہا ہوں سب کو اس کے ساتھ ساتھ وہ خود بھی پڑھ رہے ہوں گے تو ماشاءاللہ صدیق بھائی آپ نے بہت ہی قیمتی بات بتائی ہے تو دغا خبریں ہی اور دغا سے منگتا خبرہ کول بکار دا تو صدیق بھائی وہی لگ دیجیے قطع تلقیق کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں کچھ اصول ہوتے ہیں جن میں سب سے پہلا اصول رازوں کی تدفین ہے یعنی ایک دوسرے کے رازوں کی حفاظت ہے قطع تلقیق کے دوران یہ صدیق بھائی نے بڑی قیمتی بات بولی ہے کہ قطع تلقیق کا جو پہلا اصول ہے وہ کیا ہے کہ اگر آپ کے پاس کسی کا کوئی راز ہے آپ اس سے ناراض ہیں لیکن آپ کے دل میں اس کا راز دفن ہے اور ہونا بھی چاہیے یعنی ناراضگی کا یہ کبھی بھی اس طرح مت کرنا کہ آپ اگر کسی سے کبھی ناراض ہو جائے پہلی بات تو یہ اللہ پاک کسی کو کسی سے ناراض ہی نہ کرے ناراض ہونے کے بعد اگر آپ اس کا کوئی راز آپ کے پاس ہے تو وہ آپ لوگوں میں عیاں کر دیں یہ بہت غلط بات ہے صدیق بھائی نے یہ بہت قیمتی بات بتائی ہے اسپیشل سلام آر جے کائنات اپی آر جے طاہرہ اپی آر جے سائدہ اپی اور تمام آر جیز کو میرا سلام اچھا جی یہ صدیق ڈار صاحب ہمارے پورے ٹیم کے لیے سلام پیش کر رہے ہیں اگر ان میں سے کوئی سن رہا ہے تو میں ان کو بتا دوں کہ صدیق بھائی کی طرف سے اسپیشل سلام آر جے کائنات اپی آر جے طاہرہ اپی آر جے ساجدہ اپی اور تمام آر جیز کو میری طرف سے سلام یعنی وہ آپ تمام لوگوں کو سلام دے رہے ہیں اگر کوئی اس وقت ہمارا لائیو سیشن سن رہا ہے تو ان کا سلام ضرور قبول کیجئے گا اور سلام کا جواب بھی ضرور دیجئے گا
صدیق بھائی کہہ رہے ہیں جی تھینکس یاسر بھائی. صدیق بھائی اس میں آپ شرمندہ کر رہے ہیں ہمیں, آپ ہمیں تھینکس اگر بولیں گے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی شرمندگی کا باعث ہے, کیونکہ آپ کا آنا یہ ہمارے لیے باعث شرف ہے. آپ کا ہمارے پروگرام میں کمنٹس کرنا یا آپ کا ہمارے پروگرام میں آ کے اپنی رائے دینا یہ ہمارے لیے بہت قیمتی ہے, اور آج آپ نے بڑی قیمتی باتیں بھی ہم سے شیئر کیے, تو اس لیے آپ کا دل سے مشکور ہوں. سو تھینکس صدیق ڈار صاحب. دا وګورئ نه کې اوس د صدیق بھائی موږ سره مکمل خبره کوي, لکه دې څومره خوند راځي هغو سره خبره کول کې, بیا هغو هر خبره موږ سره شیر کوي لکه دې خپله. اوس دا وګورئ هغو موږ له پوره ټیم خاطه څومره مینې سره مینې مطلب محبتونه سره سلامونه بولېږلو. دغه یو ډېر د زړه له خبره وي چې دغسې کوم چې دی تاسو راځئ پروګرامونه کې او انټرفیر کې بیا هر وخت تاسو وګورئ چې پروګرام له خوند څنګه له جوړېږي او څنګه خوند به راځي لګوي به. تا دغه چې خبره چې وایي تا دغه خبره کوله ما. اچھا صدیق بھائی یو خبره نور وښولو مونږ ته چې کوم وخت تاسو چا نه لرې کېږئ, یعنی تاسو دغسې ژوند کې دغسې ټایم به راځي چې بیا آدم جو بولنا لګني خلو تاو کی خفه شي, دغه هر چا له ژوند کې دغه شیونه راځي. ته دا یو ژوند له برخه وي دی چې دا اونچ نیچ اتاو چړاو دا شیا ژوند سره لګدلې هي, او کوم وخت تاسو چا نه دغسې خلو تاوئ یا چا نه خفه شي, اگر هغې له راز تاسو څنګ کې دی تاسو والا پته به مای وخت لګي چې تاسو څنګه له کس وي, اگر هغې له راز تاسو خپله له زړو کې ښکلې ده او ښکلی هی پرېږدلو, بیا یقین وکړئ تاسو واقع نر سړی وي. تاسو شانته دوام کس څوک نشته, تاسو ډېر زیات مضبوط اور اصول پسند بیا آدم وي. اور اگر تاسو هغې له راز فاش وکړو, یعنی خلکو مخکې چغې والو, خلکو ته ټولو ته وواړدلو چې دوی له دغه جی راز رسی مطلب دا همدا یہی چاله سے ویک پوائنٹ دا یا چاله سے کمزوری مونږ ته به پته لګي, نور سے راز ده. نور خو مالا نزدیک خو رازونه دغه دي, یعنی کومې دغسې له خبره کومه خبره تاسو پره ناګزیر وي, کوم خبره تاسو له لس بېادمانو منځ کې څوک نه کولی شي, یا تاسو درې کسانو منځ کې هغه خبره نه کولی شي, هغه یو څه ده, هغه تاسو له یو راز ده, یعنی هغه تاسو چا سره شیر نه کولی شي. اگر تاسو دغسې له کومې کس سره شیر به وکړو کومه سبب پورې دی هغې ته هغې له راز فاش وکړي, ته بیا پوه شي هغه کس تاسو سره کله وي مخلص نه و, اور نه هم هغه کله مخلص تاسو سره کېدلی شي. دغسې له کس کوم چې دی هغه ډېر زیات خطرناک ده. اور دې پر وایي نه کوم وخت تاسو چا سره مرګله ساتئ یا چا سره تاسو کہنے کې پسې کې بیا اول کې هغې ته وګورئ, هغې ته وپېژنئ چې هغه څنګه له کس ده. هر بې آدم کوم چې دی نه هغه خپل ژبې کې پوټ ده, یعنی زی وما زی خو اوس پوټ نه وما ما ته هر یو واري لګوي, هر یو ګوري لګوي, ته هر بې آدم ژبې کې پوټ ده. اچھا جی صدیق بھائی وہی لگتی کہ دوسروں کے جذبات سے کھیل کر جو خود کو تیز ترین سمجھتے ہیں وہ تیز ترین نہیں, وہ گھٹیا ترین ہے. بالکل صدیق بھائی آپ نے بالکل درست فرمایا کہ واقعی وہ میں بھی ابھی اپنے لوگوں کو یہی بات بتا رہا تھا کہ صدیق بھائی نے پہلے جو بات کی کہ تلخی میں جو ہے نا کسی کا راز فاش کرنے والا انسان جو ہے وہ انتہائی گھٹیا ترین ہے, تو بالکل آپ نے درست فرمایا صدیق بھائی. اور بہت ہی آپ جو ہے نا ماشاءاللہ اس طرح کے ٹپس اور اس طرح کے پوائنٹس اور اس طرح کی ایڈوائز ہمیں صدیق بھائی آپ سے گزارش ہے کہ ہمیں ہر پروگرام میں دیا کریں. آپ کے جو یہ پوائنٹس ہیں اور آپ کی یہ جو ایڈوائز ہے یہ ہمارے لیے میں اپنی بات کروں گا میرے لیے تو انتہائی قیمتی ہے, اور باقی ہمارے جو لسنرز ہیں ان کے لیے بھی یقیناً قیمتی ہی ہوں گے. تدا کا شیدانا دا گوری اس منگا سنگ کے دا صدیق بھائی جی
کوم وخت ما پروګرام سٹارټ کړو دومره څنګه راغلو او موږ سره حضرت تک بو جوړا ناشته دي اور موږ سره مکمل بو جوړا بو وی با کوم ټیم تک موږ دلته ناشته آی ټیم تک صدیق بھائی موږ سره خبره ابترا بو کوي لګي دی پر جیتا است ومما کې تاسو اچھا جی صدیق بھائی وی کہ پختو ډیر خې جبه ده ماشاءالله جی صدیق بھائی دی باندې وی تاسو لا مهرباني بو ادا کوم کې تاسو موږ لا کوم چې جبه ده هغه ته خوښ کړي هغه وی لګدي کې ډیر خې جبه ده مطلب دا ده کې دا ډیر هی زیات خسته جبه ده اور هغه ته دی جبه صدیق بھائی اچھا صدیق بھائی پختو پوئیږي زی اب دغه زیاده په وترو ما دی پر ما کوم چې تاسو کمنټسونه اردو کې بوولو اور هغه سره سره تاسو جوابونه اردو کې راغلو نو زیور کې مالا مغزونه بووترو کې تاسو پختو پوئیږي تاسو یوزل ما ته خولې وي کې تاسو لیک لیک پختو پوئیږي لیکن ماشاءالله کوم چې تاسو پختو صحیح پوئیږي دي کې اس ډاوټ ولا خبره نشته اور اگر کوم چې تاسو ته مسله چرته رزيبه ان شاء الله مونږه تاسو ته هغه مسله تاسو ختم کوو اور چرته تاسو پښتو کې لیکنې ساره کې لګیبا التنا ان شاء الله مونږه تاسو ته لاس نه نسوبه التنا باندې بو او واسوبه دا مونږه تاسو سره مونږه سره د تاسو مونږ سره یو پوشي وعده ده اگر تاسو مونږ سره مکمل بو جوړا بو پات کېږي با تبه ان شاء الله تاسو پښتو وی پورا پويږي با ویل شي با اور هر خبره خېتري کې سره پورا خبره پویدل شي با اور هر یو سره خبره کول شي با اور هغه ته پښتو کې خبره خبره پوي کول وی شي کې با دا شونه دي جی اوس موږ کوم چې د ټیم لیک پاتې ده ولکه موږ کوم چې سوشل میډیا لا ټیم وی هغه ډېر کم ټیم وی تا نن موږ ته سے چلو ټیم حضرت موږ څنګه لیکنه ټیم پات کیږي لګا ټینشن یې مال ټیم خو پوره شته لیکن سوشل میډیا لا ټیم موږ ختم کیږي روان ده لیکن حضرت ما حال سره ماته لیکنه ټیم نور به ملاویږي زیاده وملګ ما کې لیک ټیم کې نور کې تاسو سره خبره ابتر بو کو یقینو کې نن ماته ډیر خون راغلو خپل پروګرام کې ولیکن نن موږ څنګه کوم چې صدیق بھائی مکمل موږ سره پاتې شو اور صدیق بھائی آغو سره بیا نوید احمد صوبوي جی آغا بھی راغلو مونږ له پروګرام کې آینه پستا چودھری طارق بھائی ہوئے دوی مونږ له پروګرام کې پورا راغلي وي تا دا شونه جی اور صدیق بھائی کا ماشاءاللہ مکمل مونږ سره جوړا بو پاتې شو اور مونږ سره هغه خبره ابتر بو مکمل شوه تا صدیق بھائی کوم چې اډوایزونه دي هغه د نصیحتونه دي د دې ته وی خپل ځوان کې بو تاسو ضرور بو زیه بو ورکه ولې کې دشه هي کې بولو لکم چې جذبات وینا هغه سره کله وی مستی بو نه کول بکار دا ولې کې دغه ډیر سخت مرله وی بیا دم پر اگر جو کس تاسو نه بو امید ساتلو تاسو نه بو یقین کړو هغه خپل رازونه تاسو سره خورو سبب پوره کېدل شي تاسو لا خپل منځو کې دا غسله سي خبرې وشي کومه وجنه تاسو جو بولنه بولری شي لیکن آی ټیم کې وی یاد وساته دا خبره صدیق بھائی ډېر قیمتي ده کې आगे ٹیم کے اگلا رازونه بوفاش ما کوږي اچھا جی صدیق بھائی ویل دي زما ټول کوم چې وخت هغه پښتانو سره بو تیر شي ده اچھا جی صدیق بھائی ماشاءاللہ بیا خو تاسو ته واقعي ډېر زیات پښتو بو راځي لګي با اور کوم چې تاسو ماته وایي تاسو ته لیک راځي هغه لیک راځي نه لیک دا لیک معمولی غو فرق دا کوم چې تاسو ته چې تاسو بو پوهیږي لګي کې تاسو نه کول شي لیکن ما دا اوس یقین شو چې تاسو مکمل پښتو صحیح طریقې سره کول شي تا ماشاءاللہ اوس کوم چې لګنی فرق دا هغه ان شاء الله تاسو زی دلته ناستو ما زی تاسو له رور ما تاسو له مرګله ما تاسو کوم ډیم کې وی کوم چې موږ سره خبره ابترابو کول شي تا موږ مکمل تاسو پر اویلیبل او تاسو راځي زبا اور رازبا اور موږ له دې پروګرامونو کې خپل شراکت داری ته قائم ساتي با ٹھیک ده جی صدیق بھائی تاسو موږ له ډېر تل کې زیبه تاسو ته ومه تاسو له ډېر مهرباني ده چې تاسو موږ له پروګرام کې مکمل بو جوړا پاتې شي
اوس دي تاسو نه بو اجازه بو واخر مبل کې سوشل میډیا لا ټایم کوم چې دی هغه موږ لیکن پاس شو موږ لا ټایم نه تا انشاءاللہ راتلو لافته کې زی بیره زومبا یو نیوه پروگرام اور نیوه ټاپک سره آی ټایم تک خپل لا قربا محمد یاسر خان ته بو ورکه اجازت خدا پامان